جادوی پتنګ د یو وخت خبره ده په یو کلی کې د خان نوم باندې یو کس و د خان بچی هم و د بچی نوم یې پرمن الله و خان یو ځای کې سبزی والا ټپری و هغې ټپری کې به بچی هم ورسره کار کولو دوی ډیر محنت او مشقت کولو یوه ورځ د دوی دکان ته یو بدماش راشي ای خانا ته دلته کې سبزی خرڅوې خو موږ ته به دې کې نیمه ګټه رکوې دا څنګه خبرې کوي محنت زه کوم پیسې به تره نه خالي زه داسې نشم کولی ته به ماته پیسې رکوې که نی بیا به درته ډېره ګرانه شي نه خو څه نه یې در کوم نو ستا څه کار شته دی نوره میوه هینه ورک شه ته به وایې که خان برنه وډر شي دا پته خو بله درته ولګېږي چې کله زه ځان سه بډي ګاډ راوړو او ستا دغه ټپری لاندې ښکته کړو سلطان اغانا لاړ شي بیا خان بچی ته وایي پرمن الله بچی زه ځم زما لږ کار دی ته در سره سبزي خرڅوه ټیک دی خان دکان نه لاړ شي لږ ساعت بعد د خان ټپری ته هغه بدماش راشي ورسره دوه کسان هم وي ای ماشومه هغه پلار دې څه شولو که موږ نه پټ شولو دا خو ډېر ډران وختو ها دا خبرې پرېږه دی اوس در سره څومره پیسې وي هغه راکا ډېرې خبرې مه کوه پیسې به خامخا رکوي ورشئ پیسې ورنه راواخلئ په زوره بیا د سلطان یو کس پرمن الله ته دیکا ورکړي هغه سیډ ته ګزار کړي د پرمن الله سر په تیږې باندې ولګېږي او هلته کې بېهوشه شي سلطان او د هغه کسان اغنا لاړ شي لږ ساعت بعد خان راشي خان بچی واخلي اغنا یې پورن روان کړي بیا یې هسپتال ته ورسوي ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب زما بچی بې هوشه د تیږې باندې ګزار شوه ده د دې زر ته زره علاج وکړه دا دې علاج به وکړمه ولې نه خامخا بې وکړمه خو ته داسې وکړه 500,000 روپۍ د کلي که چې موږ ورباندې کار شروع کړو ډاکټر صاحب ما سره خو 500,000 روپۍ نشته دي خو ته د دې علاج کوه زه به درته بندوبست وکړمه واجی واجی اوس د پیسو انتظام کوي تر څو چې پیسو انتظام کوي دغه ماشوم در سره بوزه کله چې پیسې پیدا کړي نو بیا واپس راشه نو موږ به ورته علاج وکړو خان بچی هسپتال نه بهر علاج روان کی ډیر زیات پریشان وي په لاره کې خان ته یو کس راشي بچه ولی دومره پریشانه ای او د بچی بندی دی څه شوي دي هغه نبت خان هر څه ورته بیان کی چې د دې څوک علاج نه کوي بچه ته فکر مه کوه راځه ما سره زه تا یو ځای ته بیایم هلته کې به د دې علاج وشي بیا هغه ماما خان ځان سره روان کی لږ ساعت بعد یو ځنګل کې یوې ګوفا ته هغه کس خان ځان سره بوزي ګوفا کې یوه بیزو وي هغه بیزو د سنیوله بیزو په شان وي ای زما د جادو والا بیزو د دې ماشوم علاج وکړه دا مصیبت کې دی دې خبرې سره هغه بیزو د پرمن الله علاج شروع کی لږ ساعت بعد هغه ټیک شي ماما ستا ډېره مننه کوم چې تا ما سره مرسته وکړله بچی دا واخله چې کله تا ته ضرورت شي یا څه مصیبت راشي نو دا بیا ځمکې ته ګزار کا هلته کې به تا ته مرسته حاضره شي خان اغا سیز ورنه واخلي بیا وخت تېرېدو سره یوه ورځ د خان غو کلي باندې توپان راشي ټول خلک د کورو چتو ته وخیږي خو توپان ډېر تیز وي اری دا څومره تیز توپان راغله نو بس اوس زمونږ کار هم کوي یاله ته مرسته وکړي په دې وخت خان ته هغه سیز را یاد شي چې کوم هغه کس ورکړه و خان ته یې د دو نبر ډریک هغه سیز مکې ته ښکته کړي هغه سیز ښکته کېدو سره هلته کې یو پتنګ حاضر شي هغه پتنګ نه یوه درپایې د کور چته راکوزه شي اری ټول پتنګ ته وخیږی دا زمونږ د پاره بچکولی ښه موکا دی زر شئ زر شئ ټول خلک هغه پتنګ ته په ختو شي اخیر ټول خلک ور وخیږی ختو نه بد هغه پتنګ هوا کې روان شي بیا پتنګ یو ښایسته ځای ته لاړ شي
هلته کې در پایې کوزه کی او خلک ورنا په کوزیدو شي. بیا ټول خلک لاندې کوشي. آره نه خدای ډیر شکر کوم چې بشولو. خانه داسې کې څه کمال و چې تا څنګه زمانکې ته ښکته کړو پتنګ حاضر شوانو. دې خبرې نه بعد خان هر څه ورته بیان کی چې ما تا دغه څیز څنګه میلاو شو. آره ورنو دلته کې خوراک خو د خوراک دپاره به څه کوو، نه زمونږ کورونه شته او نه د خوراک دپاره څه بندبست دی. تاسو فکر مه کوئ د هر څه بندبست به وشي، خو تاسو حکم وکړئ. حکم پتنګ صاحب، موږ ته د کورونو ضرورت دی، بهر کورونو ژوند خو ګران دی. دی خبرې نه بعد پتنګ جادو سره کورونا پیدا کی، خو ټول کورونا د ماشومانو لوبو سامان په شان وي، یعنی ډیر واړه وي. پتنګ صاحب، موږ خو څه ماشومان نه یو چې تا د ماشومانو لوبو کورونه جوړ کړل. موږ ته داسې کورونه په کار دی چې موږ ورکې ژوند تیر کړو. تاسو فکر مه کوئ، زه درته دغه کورونه غټوم. بیا پتنګ جادو سره هغه کورونه غاټ کی، ټول خلک ورته ډیر خوشاله وي چې کلا کورونه وګوري. دغه دی دا ستاسو دپاره کورونه، اوس ورکې خپلې مرضۍ کورونه واخلئ او خپل ژوند ورکې تیروئ. پتنګ صاحب، موږ ته د خوراک سیزونو ضرورت دی. که ته د خوراک سیزونه موږ ته د الله مدد سره راکړي، نو دا به دې په موږ باندې ډېر لوی احسان وي. دې خبرې نه بعد پتنګ جادو سره ډېر زیات خوراک ورته پیدا کی، ټول خلک ډېر زیات خوشحاله وي. پتنګ صاحب، زه دانه اخري یوه پوښتنه کوم، ته موږ سره ولې دومره مرسته کوې؟ دا پوښتنه به دې هغه ماما نه کړې وه چا چې تا ته هغه سیز درکړو. په دې وخت هغه کس راشي کوم چې خان ته هغه سیز ورکړو. بچه، تا سوال وکړلو چې دی پتنګ تا سره ولې مرسته وکړله؟ بچه، زه ستا پلان یوما، ما ستا ډېر تلاش وکړلو، اخیر ته ما ته هسپتال کې میلاړ شولې. زما نومسی ته هغه ډاکټر علاج هم نه کول. ما ته په هغه وخت پته ولګېده چې کله تا ډاکټر ته خپل معلومات ورکړل. څه، ته زما پلارې؟ زما خو یقین نه راځي، اچا رښتیا ویلي دي. خپل پردی کېږي نه او پردی خپلېږي نه. دوستانو، دغه کہانی دغه پورې وه. دې کہانۍ نه موږ ته څه سبق میلاویږي؟ کمنټ کې رایه ضرور ولیکې، او که تاسو دغه کہانی خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کې. بلې ویډیو راتلو پرې. د لوی الله په امان.